بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو ته پته چې آنلاین کلاس شروع شوې نو نن زموږ سره لیسن نمبر 3 لیکچر نمبر 3 دریم لیکچر شروع دی په ایکسرسایز 1.2 1.2 ایکسرسایز زموږ سره ایډیشن اینڈ سبٹریکشن دی. زموږ سره فرسٹ نمبر کوشچن څه دی؟ ایډیشن. سالو دی فالوینګ لاندې کوشچن وایي. سالو دی یو فرسٹ نمبر ایډیشن دی. نو موږ له کوشچن سره کړه 221 3 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 + 7 +
اوس دلته مونږه ماينس سبټریکشن سیمبل هم ولګو دا ماينس کو دلته 3 دی دلته 8 دی د 3 نه 8 نه ماينس کیږي ون بده خو شي دا 13 شي د 13 نه 8 مونږ ماينس کو دا 5 راشي دلته زموږ سره 3 پاتې شي او د 3 نه 5 نه ماينس کیږي ون بده خو راوړو دا به زموږ سره شي 13 13 نه 5 ماينس کو دا به زموږ سره شي 8 دا فاینل دلته زموږ سره 1 پاتې شي ون هم دی خو وړو دا 11 شو 11 نه 9 2 دلته 3 پاتې شي 9 نه ماينس کیږي 5 6 نه مون دی خو دا 5 پاتې شو دلته 13 شو 13 نه 9 4 اوس دلته 5 ته دا 5 نه 3 ماينس کیږي نو دا 5 نه 3 ماينس کو 2 راشي دلته به 8 نه 6 ماينس کو 2 راشي کامو په خپل ځای راځي 8 نه 2 6 9 نه 7 2 9 نه 8 1 نو دې کې ام په دې دریو وړو کوېشنز کې 2 2 اپشن دي دوه دوه اپشن دي یو یو اپشن درته ما په خپل وکړو یو به تاسو په خپل پرېکټه سوتي که څه پرابلم وي پکې بیا ما ته واپس ویل شي یا انتظار یې په زمینه باندې میسج کولی شي چې په نیکست لیکچر کې هغه تاسو واپس